بالکل ګرانو مینوالو خبره اتره کېږي چې دا معمولي کومې خبرې دي په دې حوالې باندې مرګونه شو یا معمولي ځای شو په دې باندې خبره اتره کېږي تاسو هم کال کولی شئ خو د هغې نه وړاندې عمر به ستاسو په دې هکله باندې څه وایي زه خو چې دا ویډیوز وګورم نو زه یم چېرې دا زموږ پښتانه کوم طرف ته روان دي ټولو نه لومړي ټولو ملګرو ته السلام علیکم او بالکل ستاسو خبره بالکل صحیح ده نن سبا چې موږ وګورو زموږ پښتانه ډېر غلط طرف ته روان دي که نه زموږ د پښتنو نه بالکل هغه دماغ تللی دی چې دوی آیا د دوی دماغ شته که نشته تاسو هغه ورځ وګورئ په هغه یو خبره باندې هغه لښتي وو که څه مسله وه بالکل ریسنټلی یو ویډیو ده وړوکې دم رغوندګي غالبا یا یو نیم فوټ یا دوه فوټه ځای باندې څلور کسان چې کوم دی او په جرګه کې زموږ د پښتنو جرګه خو به چې کوم دی بهر په فارن کنټریز کې یادېده چې او د زموږ د پښتنو جرګه څه جرګه ده اوس په دې کې انصاف دی اوس په هغه جرګه کې خلک راپاسي او په تا باندې ډزې کوي زه دا حیران یم چې زموږ د پښتنو نه څه چل شوي دي او تاسو چې کتلي وي خبره به مو اورېدلې وي د هغه عرفې پر ورځ جنازې وې په ملکن کې 11 کسان ایستې شوي 9 کسان ایستلي شوي او تقریبا د 9 کسان پکې مړه او هغې کې ماشومان هم نو تر دې پورې چې او زنانه هم وې دې ته یې نه وکتلی چې آیا دا څه چل دی که وګورئ پرون مې یو ویډیو کتله پلار راپاڅېدلی او 3 بچي چې کوم دي یو خبره بله کول غواړم عمر صاحب تاسو هم ډېره ښکلې خبره وکړله خو دا د څه د وجې نه کېږي دا د جلبازۍ د وجې نه کېږي و یاره مړه بلډ پریشر مې وي بس هسې خېږي بلډ پریشر هسې مه خېجوه که نه یو اکثر لکه تاسو خیال کړی وي مونږ یا فرض که د چا خویندې یا د دې نه علاوه څوک واده وي یو کور نیم کې نو صرف یوازې د خپلې خورکۍ نه دي اورېدل پکار لکه دغه د ملکنډ واله وه نور شاته د بل قسم اورېدل پکار دي چېرې د هغې لکه دواړه مخه ته واورې نو ته فیصله ښه کولی شي ځکه چې زموږ ډېر داسې خلک دي بیا په معمولي خبره باندې چیل شي او د هغې نه دغه حالات را جوړ شي نو خواست یې دغه پښتنو وروڼو ته دغه د جناب چې مهرباني وکوي دغه جنګ جګړو نه دنیا کم ځای ته ورسېدله دنیا کم خوا روانه ده او مونږ او ماغه په ټوپک او په تمانچه کې نښتي یو مونږ او ماغه په ټوپک او په تمانچه کې نښتي یو نو ټولو مینوالو ته ټولو پښتنو ته دا عزیزانه درخواست دی چې مهرباني وکړئ دا جنګ جګړې دا شر دا ټول هر څه پرېږدئ خلک کوم طرف ته روان دي زمانه لګیا ده تاسو یې وروستو پرېښودی هغه انډیا چې هغه مونږ به وایو چې دا چل دی هغه چل تاسو وګورئ هغه نن سبا چې کوم دی په کم ټاپ باندې ده او مونږ کم ځای کې پاتې شو هغه بنګلادیش چې په 71 کې زموږ نه آزاد شوی و هغه کم ځای ته ورسېدو مونږ کم ځای کې پاتې شو حقیقت دی بهر نه به پاکستان جرمني له قرضې ورکړي دي بالکل چاینا له قرضې ورکړي دي چاینا چې آزاد شو کنټریز وګوره کم خوا روان دي هغې نو بهر نه به څوک نه راځي مونږ له به چې کوم دی مونږ به نه ټیک کوي مونږ به خپله ځان په خپله ټیک کوو نو ټولو ته دا درخواست دی چې په دې معمولي خبرو په دې جایداد او په دې معمولي په کرکټ او مختلف څه څه به زه د پښتنو یادوم لنډه خبره ادا کول غواړم چې خبره په خبرو خلاصېږي خبره په تمانچو او په ټوپکو نوره هم رانیږي یو وړوکې غوندې کې دمه یو کمرشل بریک دی د هغې طرف ته قدم اخلم ګران مینوالو چېرته مه ځئ مونږ سره اوسئ